سلامونه قدرمنو دوستانو خدای دې وکړي چې جوړ او روغ به یاست. ګران دوستانو له یو نوي ویډیو سره د ټیکنیکل افغان چینل لارې حاضر شوي چې په دا ویډیو کې موږ تاسو ته د حسابي اړوند معلومات درکړو. د نن دوستانو حسابي کې تاسو اوس کولی شئ چې د 50 افغانۍ څخه تر 2000 افغانو پورې وسولېږي. د نن دوستانو که چېرې تاسو حسابي اکاونټ نوی جوړ کړئ نو ماته میسج وکړئ یا هم کمنټ پرېږدئ. زه به تاسو ته لینک د جوړولو ویډیو ته واستوم او همدارنګه چینل کې مې هم اپلوډ کړی دی. مکمل هم چینل کې تشریح کړی دی. نو که چېرې تاسو اکاونټ نوی جوړ کړئ تاسو میسج کولی شئ او ماته چې زه به تاسو ته مکمله طریقه وښایم. نو درنو دوستانو د دې لپاره به تاسو حسابي اکاونټ خلاص کړئ، به تاسو ته مکمله طریقه وښایم چې څنګه تاسو اوس کولی شئ په خپل حسابي اکاونټ کې کوم حساب تاسو لرئ هغه ولېږئ. تاسو کولی شئ د دې لپاره په حسابي حسابي باندې کلیک وکړئ، هغه به خلاص کړئ. درنو دوستانو تاسو لیدلی شئ چې زموږ اوسنی حساب چې د 3000 نوي افغانۍ د 3000 نوي افغانۍ د نوي پوینټ موږ حساب دی. موږ به اوس تاسو ته ټوله مکمله طریقه وښیو چې اوس فلاله زه غواړم چې خپل شمیرې ته له دې څخه 1500 افغانۍ ولېږم. تاسو زه مکمله طریقه وښیم. د دې لپاره به تاسو راشئ پر بای ارټیمس باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو په دې باندې کلیک وکړئ دلته به تاسو خپل یو موبایل شمیره ورکړئ. درنو دوستانو ته د نیم سیفتي زه به تاسو ته دوستانو ته معلومات موبایل شمیره مو لیکلې ده. دلته به تاسو پیسې تادیات ولیکئ څومره تاسو غواړئ. ولې زه غواړم 1500 افغانۍ ولېږم. تاسو اوس کولی شئ درنو دوستانو تر 2500 افغانو پورې ولېږئ، یعنی 2500 افغانۍ پورې تاسو کولی شئ چې ولېږئ. دلته به لمبر ورکړئ درنو دوستانو. زه به خپل موبایل شمیره ورکړم. دا دوستانو ما خپل موبایل شمیره ورکړله. کله چې تاسو خپل موبایل شمیره ورکړئ دلته په نیکست باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو په نیکست باندې کلیک وکړئ پین کوډ دلته ورکړئ. درنو دوستانو کله چې خپل پین کوډ ته داخل کړئ تاسو ته به کوم اپشن چې هغه به خلاص کړئ. درنو دوستانو دا ډېر ښکلی اپلیکیشن دی کوم چې نوی جوړ کړی. مکمله طریقه به دې ته وښیم. تاسو ډېر په اسانۍ سره بیا کولی شئ چې دا جوړ کړئ او له دې څخه پیسې ولېږئ خپل موبایل شمیرې ته. نو د دې طریقه ټوله ویډیو ما تاسو ته ښودلې ده په دغه کې چې تاسو کولی شئ په اسانۍ سره جوړ کړئ. ویډیو لینک به زه تاسو ته په ډسکرپشن کې واستوم. دا هغه ویډیو کې چې کوم ماته شیر کړی ده هغه لینک به زه تاسو ته په ډسکرپشن کې واستوم او په هغه لارې تاسو کولی شئ په ډېرې اسانۍ سره خپل حسابي اکاونټ جوړ کړئ. نو درنو دوستانو دا زما د نیټ زیفتیا ده او انشاءالله چې دا به پیمنټ وکیږي تاسو څه ورته انتظار شئ. درنو دوستانو دا پلیز وایټینګ دلته شته چې درنو دوستانو لوډینګ روان دی خو زما نیټ ډېر ضعیفه دی. زه به تاسو ته وښیم خو صبر وکړئ. زه به ویډیو سټاپ کړم.